لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دنن سبا غط مسألة وغط مصيبت أغداد چه زمنگ معاشري وزمنگ أفراد ومنگ بخبلة طول بگناونو کی اختیو او په قسمه قسم ګناونو کې قسمه قسم ګناونه سهر او ماخام کېږي، د الله نه فرمانیانې، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه فرمانی، دغه شان د شریعت مخالفت ورزی او کم طرف ته چې ګوري په یو ګناه به دې نظر پرېوځي. دا ګناهونه امام ابن القیم رحمه الله او داسې نورو سلفو دې خبرې ته اشاره کړې ده چې د دې ګناهونو ضرر چې هغه دې زړونو ته او بدنونو ته رسي، لکه څنګه چې زهر بدن ته تکلیف رسي او نقصان رسي، نو دغه شان دا ګناهونه بدن ته تکلیف رسي، نقصان رسي، او د دې ګناهونو د لاسه عذابونه راځي. نو بیا ووي ابلیس د څه د لاسه د اسمانونو نه راکوز شو او په هغه باندې لعنت وویلی شو او د همیشه د پاره د الله دشمن شو. دغه شان د څه د لاسه وي د نوح علیه السلام په قوم باندې طوفان راغلی او ټول قوم او څومره چې لا وخ انسانانو سوای د کشتۍ والا نه هغه ټول تباه شوي، د هغې څه وجه وه؟ دغه شان د څه د لاسه په عادیانو باندې سیلۍ وچلېده او هغوی الله سبحانه وتعالی تباه و برباد کړ. د څه د لاسه په سمودیانو باندې عذاب راغی د چغې په شکل کې او الله هغوی تباه کړو. د څه د لاسه په فرعونیانو باندې عذاب راغلی و چې الله هغوی په اوبو کې غرق کړو. د څه د لاسه قارون الله سبحانه وتعالی په ځمکه کې ننویستی و. ټولو جواب دا دی چې د ګناهونو د لاسه. دا ګناهونه آثار لري، د دې نتیجې داسې خو نه دی چې ګناه دې وکړه او مزل یې ترې واغسته و خبره ختمه شو. ګناه بیا د دې ګناه انجام هغه به سره وځي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د دغه قومونو تذکره کړې ده کمی چې تباه کړي دي. په سورة العنکبوت کې الله وی: بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، فكلا اخذنا بذنبه. الله وی هر یو موږ رانیولو دغه په ګناه کې. فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. الله يبارك أغدي ما ببارن كلو دكانو. ومنهم من أخذته الصيحة. أو بارك أغدي الله يوشغي سر نولي وتباكليو. ومنهم من خسفنا به الأرض. أو بارك أغدي الله سبحانه وتعالى بزمك كي خاخكليو ننويستيو. ومنهم من أغرقنا ذا. أو بعض الله يغدي ما غرقلو وبوكي نشنا خبر رب العالمين كي: وما كان الله ليظلمهم. أو نو الله چي ظلمي كلوي داوي سرا، ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مگر او هغوی چې له خپلو ځانونو سره به یې ظلم کوه. د دې ګناهونو د لاسه هغوی تباه شوي دي.
د ظلم هغوی ځان سره پخپله کړې، نو دا ګناهونه د دې عذابې د دې سزای بس سزاګانې په دنیا کې دي، بس سزاګانې په آخرت کې دي. زه د هغه سزاګانو په باره کې خبره کول غواړم او د هغه عذابونو په باره کې چې هغه انسان ته په دنیا کې د ګناهونو د لاسه ملاویږي. په دنیا کې ته چې کله ګناه کې نو دا سزاګانې او دا عذابونه یاد ساته چې دا په دنیا کې به په تا باندې راځي مخکې د آخرت د عذابونه. الله سبحانه وتعالی دې موږ د هرې ګناه او د هغې د عذاب نه دې الله موږ بچ ساتي. او چې کله ګناه وویلی شي نو په ګناه کې ټول ګناهونه رالو، که هغه غټ ګناهونه دي او که هغه واړه ګناهونه دي. ګناهونو تقسیم دی، بعض واړه ګناهونه دي بعض غټ دي. لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ویل الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، مؤمنان هغه دي چې ځان د کبیره ګناهونه لرې ساتي. دلیل یې په دې باندې چې ګناهونو تقسیم دی، کبیره او صغیره. ګناهونه ټول یو شان نه دي، خو د نن سبا یو غټ مرض هغه دا دی د ډیرو خلکو د جرأت په ګناه باندې او په ګناه کولو باندې او د الله په نافرمانۍ باندې او د شریعت په نافرمانۍ باندې د هغې یو وجه دا ده د الله نه ډیر امیدونه ساتل. موږ دا نه وایو چې د الله نه به امید نه ساتي، بلکې قرآن او حدیث ته هغه نصوصو نه ډک دي چې هغه موږ له دعوت راکوي دې طرف ته چې تاسو به د الله نه ښه امیدونه ساتئ او د الله د رحمت نه به تمه نه قطع کوئ. ډېر نصوص دي په دې باب کې، خو د هغې دا مطلب نه دی چې موږ په ګناهونو باندې جرأتمند شو، او د هغې دا مطلب نه دی چې موږ به هر قسمه نافرماني د الله کوو او په خوله به هم دغه یو ټکی چې الله غفور رحیم دی. دا غلطه خبره ده. کله چې د نصوص د عذاب هغه مطالعه کې د وعید هغه په کوم کې چې د عذاب نه یره ورکړې د الله سبحانه وتعالی او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو ستا به ټول سوچ دغه جهنم ته عذابونو ته لاړ شي. او چې کله د هغې په عکس باندې دې خبرې کې سوچ وکړي چې الله به رحم کوي په مؤمنانو باندې او په جنت کې دا دا نعمتونه دي او دا دي او دغه دي، نو د انسان سوچ ټول دغه طرف ته لاړ شي چې الله ما بخښي. خو ته به په ځان باندې یو جالب نه غالبه کې چې کله ته د عذاب ایتونه واورې نو بیا د ځان نه به داسې کس نه جوړی او داسې انسان چې بس ته همیشه یریږي د الله نه، همیشه یریږي. او دا منهج د خوارجو دی او منهج د بعض متصوفه چې کم صوفیه حضرات دي، هغوی همیشه د الله نه یریږي. خوارج چې اوري په ګناه باندې دا کافر دی، دا مرتد دی، دا کافر دی، دا مرتد دی، دا کافر دی، دا مرتد دی، دی به همیشه جهنم ته ځي، دی تباه دی، دی غرق دی. هغوی همیشه دغه نصوص بیانوي په کومو کې چې الله یره ورکړې ده د جهنم نه او د عذاب نه. بل طرف ته مرجئه دي، مرجئه هغه دي چې هغوی همیشه دا خبرې کوي چې مړه څه خبره نه، ځه پلاني ګناه وکړه هېڅ خبره نه، پلاني ګناه وکړه هېڅ خبره نه. وی چې کله ته لا اله الا الله محمد رسول الله وی نو د دین بعد یو ګناه مې انسان له نقصان نه ورکوي. به ګناهونه کوا او که هر څه کوي ستا ایمان دې سیده لکه څنګه چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ایمان، او ستا ایمان دې سیده لکه څنګه چې د جبریل ایمان دې، او ستا ایمان دې سیده لکه څنګه چې د عمر رضی الله عنه ایمان. وی دا ایمان نه کمیږي نه زیاتیږي، دا په یو ځای باندې ولاړ دی او د دواړو طرفونه دا غلط دي. کوم چې صرف د الله نه یریږي نام په غلطه دي، او کم چې صرف د الله نه امیدونه ساتي نام په غلطه دي. د الله نه به امید ساتي، د الله د رحمت امید به ساتي چې الله په ما باندې رحم کوي، او بیا به د الله نه یریږم دې بل طرف ته، عذاب نه به یریږي او د رحمت به امید ساتي. ډیر د انسان مخې ته داسې حوادث راځي او داسې واقعات راشي چې د انسان په زړه کې هغه د الله د رحمت هغه امیدونه ښه ډېر شي. هغې مطلب دا نه چې موږ هغه بل طرف هېر کړو. ابل زما یو ویډیو کته، یو مرغه دی او د مرغۍ سره چې دی ناست دی، دواړه مرغان دي، دا یو مړ شي نو دا بل د هغه په غم کې مړ شي، د هغه په غم کې دا بل مړ شي، دومره مینه ورسره کوي. بیا مې سې دې خبرې ته سوچ لاړو، په ټیم راسره یو ملګری و هغه ته مې دا خبره وکړم. ما دا څومره رحم چې په دې انسانانو په دې منځ کې چلیږي اوس، دا څومره شفقت او مهرباني ده
ده په سلو درجو کې یو درجه ده، او حدیث کې درجه چې الله سبحانه وتعالی د رحمت سل درجه پیدا کړی دي. یو درجه دی دنیا ته راکوزه کړی دی چې د هغې د لاسه مور د بچو سره محبت کوي، حتی چې د مور د محبت نه د بچو سره، او د پلار د محبت نه د بچو سره، او د ملګري محبت نه د ملګري سره، او د مسلمانانو محبتونه نه د یو بل سره، تر دې چې د ځناورو په خپل منځ کې چې کوم محبت دی، دا ټول هغه یو درجه ده. او یو کم سل درجی الله قیامت ته پاتې کړی دی، یو کم سل درجی محبت او شفقت او مهربانی د رب العالمین د قیامت پر ورځ راښکاره کوي. انسان امید ډېر شي چې الله به ما بخي، والله به ما باندې رحم کوي، چې یو کم سل درجی محبت به په هغه ورځ راښکاره کیږي. دا ټول الله د ځان سره ساتلي ده، یو کم سل درجی محبت چې دی، نو څومره محبت به کوي دغه رب العالمین د انسانانو سره. په معمولی خبره بخیم، خو هلته دې ته هم سوچ وکړه چې په معمولی خبره در عذاب هم درکوي. ګوره لکه حدیث د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه مشهور حدیث دی، مر النبی صلی الله علیه وسلم بقبرین، رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوو قبرونو باندې تیر شو، او دوی وی په دوانو باندې عذاب دی. عذاب وی سره دومره غټې خبرې دلاسه نه چې دوی ځان نشو بچ کول. اما احدهما فکان لا یستتر من بوله، دا یو چې دی نو ده د میچازو د دارو نه به ځان نه ساتو. اوس وګوره یعنی څومره وړه خبره موږ ته ښکاري، انسان میچازې وکړي او د هغې څاڅکي او هغه داري د ده په بدن باندې ولګېدي، همدقه مهربانه رب چې صرف تی بعض کسان امیدونه ساتي، همهقه مهربانه رب په دې خبره باندې د انسان له څه ورکو عذاب یې ورکو. واما الاخر فکان یمشي بالنمیمه، دا دویم چې کوم ځای خلکو منځ کې به چغلخوري کوله، د یو ځای خبره بل ځای ته بله بل ځای ته وړه، په دوی باندې عذاب دی. الغرض زما د خبرې مقصد هغه ده چې نه به صرف د الله نه امیدونه ساتو، او نه به صرف د الله نه یریږو، بلکې د الله نه به یریږو هم، د هغه د عذاب نه به یریږو، او د هغه نه به امیدونه هم ساتو چې الله به موږ بخښي. ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا دوه خبرې یو ځای ذکر کوي، لکه په یوزیک الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده، اعلموا ان الله شدید العقاب، پوه شي په دې خبره باندې او ځان پرې ښه پوه کړي چې الله ګوره سخت عذاب ورکوي. خبره په دغه ځای باندې ودرولې نه ده، بیا دویمه ورسره یو شان ذکر کړې ده په یو ځای کې، وان الله غفور رحیم، او الله بخانه کوونکی هم دی. دواړه خبرې په یو ځای یادې ساتي. وبل ذيك اللوي نبي عبادي وي پیغمبر زما دي بندگانو ته، اني انا الغفور الرحيم، چې یقینا زه بخانه کوون کیم. خبره بدغه زی ختم نه کړه، په هغه پسې ډایرک دا خبره وکړه، وان عذابي هو العذاب الاليم، او زما عذاب چې الله یغم دردناک عذاب دي، زه بخانم کو وعذاب مركوم الله. ذلك حديث كده رزي إمام أحمد بن حنبل رحمه الله، ده حديث رواه بخبر المسند كده سهل بن سعد رضي الله عنه، أغوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چی گناونا سپك مگنه، گناونا سپك مگنه، وي ده کمو گناونا تا چی ده خلق سپك گوری چی مانا ده وڑا گناه ده. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ده دي سي مثال لے چی سخلق رواني او په یو ځای کې دېره شي، په سفر باندې به په یو ځای کې دېره شي، هلته کوشي، نو لرګي راجمع کوي د اور بلولو لپاره، نو دا یو لاړ شي لرګی راوړي، بل لاړ شي لرګی راوړي، هغه راوړي دې راوړي بل راوړي، د لرګو یو غټ ګېړی دې جوړ شي، به دوی ته اور هم لګوي، پخلی پ هم کوي، ګرمېږي ورته هم، خو یو یو لرګی هر یو کس راوړی، دغه یو یو لرګي نه پوره د لرګو یو غټ ګېړی جوړ شو. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا ګنا نن ته وی چې وړه ده ودي کړه، سبب بل وړه ګنا کې ته وی چې وړه ده، بل زو بل کې بل بکې بل بکې، وی دا ټول را جمع شي په دغه انسان باندې، نو تبای کی جهنم ته بوسي. د سدل سدا ګناون را جمع شو چې کله دا خبره شروع کړه، وی دا سدا وړه ده، زبړه معمولی خبره ده، رسد سره پورې خطر بازو پرې دا هو وشوت نو سکی دا پریده وشوه، او زه خیر ده وړه ده، او زه هیڅ خبره نه ده. دا خبرې انسان تباه کوي، دا خبرې انسان تباه کوي.
ده يو نشنا موجود ده كم جيت أوصل بينه والدنيا كي الله ده جناونه ده لسا فإنسان بني كم عذابونه رأولي زاغ طول نبينه زاغ طول جي بيانه تفصيلنا ده غير بارة ده قرآن وده حديث نصوص متعلقين وغير وقدا مسألة خوشي سمرة بدي مختصر وحكي كيجي أغلب زيت أوسط بيانكم بهدف تدي چه من غويري قد قناونو دا انجامنا أو دا قناونو بريتو أو دوهم هدف أغدا چه زنگ بعلم كي زياته راش دا بيان صرف مقصد داني دا چه تاوري دا خبر ختم شو دا بيان چه تاوري بدي كي زيتات وسخيمة چه سن اخصان تالا قنا دار كي با دنیا كي أو كم عذاب دا چه بتا بند برازي با دنیا كي مخ كي دا آخرتنا نو فائدې به په کار چې دا روزي چې ته دې ګناهونو نه ځان لرې ساتي. امام ابن القیم رحمه الله نور علماء کرامو په خپلو کتابونو کې دغه سزاګانې او دا عذابونه دا ذکر کړي دي د قرآن او د حدیث په رڼا کې. د هغې نه به بعض ذکر کوو بتوفیق الله او الله سبحانه وتعالی ماله توفیق راکړي د حق د بیانولو او بيد الله ما لا او تاسو لمن طول لدى الله توفيق راكي باغي ما دا عمل كولو يو سزا او يو عذاب دا گناونو پا دنیا کی غداده چه کم انسان گناونو دير كي دتا الله سبحانه وتعالى دا دين علم ننسب كي منگا ہوئی کس دا عذاب دیتا ہوئی چه دا اسمان نبدا کانو باران را وره کی زمان دي زين جول شئي تي عذاب ستا وي اسمان نبدا كانو باران رازي عذاب ستا وي توفان برازي عذاب ستا وي زلزل برازي عذاب ستا وي دازمك بكولوي دو بورن نوزي بس او يا عذاب دي تو جب آخرت كسر جهنم تلالش دا عذاب مطلب دي سزا دي گناه دراسا نو سزا خو په یو شکل کې نه وي او نه په قرآن او حدیث کې دا مسله چې راغلې ده چې سزا صرف په یو شکل کې د ګناهونو الله په قرآن کې وما یعلم جنود ربک الا هو د الله سبحانه وتعالی لښکرې صرف یې الله پیژني بس هر شی ګورې د الله لښکر جوړېدی شي د عذاب دی اوس موږ په دې جومات کې نه شو او چې الله وغواړي دې جومات ته چت کېنې که نه موږ ټول به ختم شو دی جماعت تا چد چی دا لب امر وشی و تا دم رویلیگی من طول بختمیو نصر با من دا انتظار کهو چی عذاب دیتا ہوئی چی زلزل برازی او زمکه با چاو دی منگو بگینا نوزو یا با توفان رازی ما با مرکی یا با داسکمان ندکان و باران رازی یا با جهنم تا اللہ چی نا عذابون دیر چی دا سم رغت عذاب دی او سم رغت سزا دا چی کم سڑے گناونا کئی اللہ ور دیر خلق دا تپوز زمانہ کئی او دا استفسار کئی دا معلومات کئی منگا جی دا بیانو نورو او کتابو نمگورو مسئلی با ذہن کی نکینی باز خلق دیسی چی دا خوی دا ذہن مسئلی خدا لگ دی باز دیسی چی دا خوی دا ذہن مسئلی خدا سری لگ دی او اکثر خلق چی قرآن و حدیث نیشی از دا کولے نو دا دا گناونو دا لسدہ الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة قانون ذكر كده واتقوا الله ويعلمكم الله ويريك دلانا الله بدل علم درك قانون ده يريك دلانا الله علم درك قرآن وحديث كلا استاب الزهر كي نكي ناستو او الله تكلا تدق قرآن وده حديث علمنا لري ساتري لاسني ويتا كينا تعزيت لبدر شو بيها لكي واضح هذا الله دي نبري دي قرآن وحديث الله دي نبري دي علم تا امام شافعي رحمه الله قبل استاذ تويري شكوت الى وكاين سوء حفظي امام شافعي بجامعة انسان قبل استاذ تا شكايت كرهو الى ذاكره ملقى كمزوري شوي دوي فارشدني الى ترك المعاصي وما تويري شافعي قناهو نبريدا اغا تويري قناهو نبريدا فارشدني الى ترك المعاصي ما تيويلو قناونا بريدا فإن العلم نور علم چلا دا خو نور دي أو اللا دا نور قنانگار إنسان لنور كي
زکه به په سلف کې دي چې ډېر واقعیت دي دا خبره ورن بل تر بل لاړ شي ما په توسي ذکر کړي چې کله به دا غوي له خبره یې رشو یو مسله به یې رشو به به جړل خپه به و ټول ورځ او شپه دا سوچ به چې دا کومه ګناه ما کړی و دا کوم ځای کې زما نافرماني شوې وه چې نن ما ته مسله نه یاده او موږ دومره بېغمه ناست یو موږ هېڅ مسله نه ده هېڅ خبره نه ده خو اهم خبره داده چې رزق رواني او پیسې او تنخواه میلاویږي دا ډېره غټه خبره ډېره غټه زه خپل ځاني او دا خبره به د عبرت دپاره وکړم اګر که بعض خبرې داسې چې انسان کول نه دي په کار زه خپل ځاني کله نا کله هسې ځان سره ناست یم یوه مسله ذهن ته راواچوم هدا کې حدیث د کوم صحابي حدیث دی هغه نوم مې ذهن کې رانه شي په دې زه څه خفه کېږم چې په دې ځوانۍ کې او په دې عمر کې ما نه د صحابي او د راوي نوم هېرېږي ما نه د کتاب نوم هېر شو ما نه هغه صفحه هېره شوه ما نه هغه مسله هېره شوه چې ګناهونو زه په دې ځوانۍ کې دیزې ته راورسولم زه چې بوډا شم زه به څه کوم و دا بس ښه په ارام ناست دي هېڅ پروایې نشته نو جواب ټولو هغه خلکو ته چې د علم توفیق موږ ته نه میلاویږي د ګناهونو نه ځان لرې ساته الله د علم توفیق درکوي د ګناهونو نه ځان لرې ساته الله دله د علم توفیق درکوي نو دا یوه سزا شوه وړه سزا ده که غټه ده وړه ده که غټه سزا ده او په نمونو غټه ده خو غټه د هغه چا دپاره ده چې هغه د خپل دین سره محبت دي هغه دپاره غټه ده نور خو چا د دین سره محبت نه هغه مړه دینی علم زاسې م کومه نه یو نه دي میلاویږي ماته نه والله سبحانه وتعالی دې سې عذاب نه موږ لرې ساتي یعنی ډېره د سوچ خبره ده چې الله ته نه پرېږدي خپل قرآن ته او حدیثونو ته دې بل غټه عذاب شتي چې الله ته نه پرېږدي علم ته الله نه غواړي چې تعلیم شي الله ته له توفیق نه درکوي د دین دی زده کړي ځینې بل غټه عذاب کم یو دی دویم رزق کې به دې برکت نه وي بس سزا ده د ګناهونو په رزق کې به دې برکت نه وي ډېر رش پیسې ګټو چې خو پته نه لګي جواب ګناهونه پرېږده او ګناهونه چې دې نه کول کنه رزق به دې لږ ومي خو برکت به پکې وي حدیث کې دا راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله او نور محدثین راوړی دی ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه الله يو انسان د رزق نه محروم کی دی یو ګنا د لاس چې کړي د ګناونه ګره د رزق نه برکت ختمي د ګناونه رزق بندایستا هر سړی د ته پوس کی چیزه ډیرې پیسې څنګه ټم او زما په رزق کې برکت څنګه راځي اسان جواب لري بغیر د وګدو خبرو نه ګناونه پرېده الله دې رزق کې برکت اچي ګناونه پرېده الله دې رزق کې برکت اچي دریم سزا یو په زړه کې دا خبره راتله چې زه د الله نه لرې یم ته ګورې عذاب دی یعنی دې ګناهګر ته په خپلم پته وي چې زما او د الله په منځ کې فاصله ډېره ده دا خو غټ عذاب دی ده ته په خپلم دا پته وي که د دنیا دا ټول نعمتونه ولا ورکې خو دا لریوالی کوم چې د ده او د الله په منځ کې راغلی دی دا نشي ختمولی ده ته په خپلم پته وي زه د الله نه ډېر لرې شوی یم د هغې د لسې په زړه کې یو وحشت پیدا شوی او کوم سړی چې دیندار ای هسې د ده زړه خوشحاله وي چې یاره زه دې خپل رب ته ډېر نږدې یم زما رب زما دعاګانې قبلوي زما رب ما سره په هر غم او مصیبت کې مرسته کوي زما رب ما یوازې نه پرېږدي یو رابطه یې د دې دیندار سړي او د الله په منځ کې ځکه خو الله په قرآن کې دا خبره کړې ده په سورة البقره کې وإذا سألك عبادي عني فإني قريب وقريب شاد بار أجيب دعوة الداعي إذا دعا تسوق دعاء غاني واري لو زدين نجدي
زي نجديه ما دي غزات الله عرش الباس سنج نجديه دي الله نجديه باعتبار دمرستي باعتبار دمرستي موسى عليه السلام تجي كلا اللوي ويلال شتاه وستارور او فرعون بس يلال شي انه طغى اغا سركش الشيء موسى عليه السلام وتي يلا اصل الزور ورده طاقتهم دي او دي سنه ممكن تس نقصان راو نرسي الله وتسوي ولار شيء انني معكما اسمع وارى زت صدوان سر يا الله دي سؤال لا ده علم باعتبار سد هر چا سر دي او دلي دو هر سو كيني هر هر چا غاوري خو دي سي كده چا موسى وهارون تي وي وزت او سريمه دبل شن مايته دي سي قال لا ده فرعون سرمو هو كانوا باعتبار دلي دو ده وريدو الله هو كانوا دي زي كيم هارون وموسى تو انني اسمع وارى زخو اور مساسو خبر زي تسوينم دي سو خلا فرعون ومي او داغه خبره موري خو كم زي دغه معيت يا غدا فرعون سره دي وكم زي كي دام معيت يا غدا موسى وده هارون عليهم السلام سره دين دار انسان خاص معيت دي ده سره الله خاص مرست ده الله بحر زكي سلورم نقصان او عذاب او سزاد قنا دني كانوا خلقنا لرواله ني كانوا خلقوا سرد ناس توفيق قلان قال انسان تنميلاويك ده مغلطة سزاد ده كم سليتي بقناونو كدير واقعي دي سخو قناونو ده هر چانكي خو كم چي سركشي سهر ما خام قناوني ده ده مجلس كي نتا تبا ديندار سريخ كارشي او نبا ديندار با مجلس كي ديتا تخكارشي دی باید خپل ځان پشان کسانو سری یا به د دنیا والو سری د قزینو کې ګوره خدا کې دین شي چې د دیندار په مجلس کې دی نه شي او یا دیندار د په مجلس کې نه شي الا دا چې د صحادی سره شي تعزیت یا بل څه غم دی یا خادی ده اجدا مسله ده خو نور د روابط د دنیا والو سری خو د دین والو سره نه دی په خپلم دایته یو نادر فائدې ذکر کوم د پخپل هم د دې دیندار خلکو نه ځان لري لري محسوسي وجه د ګناونو د خبر منیم د کوم شی مجلس ته ټول بګی دیندار خلک راځي مشي او ټول یو کسر ولې تلیفونو ته چې راشه پلانې ځکی علما ناس تي طلاب علم ناس تي نه کان خلک ناس تي او د دې سړي ګیره وبریت نشتی او سیګریټ اسکی او نشي تماشي کوي ويخته په یو قسم جو کې غاړه ته امیل پروت ده د بخپل نه راځي دلته ته د بخپل نه پته لري چې زه د غوي سره نه لګم او غوي زما سره نه لګي دا څومره غټ عذاب دی چې دی ګناونو ته لری کړی د نیکانو خلکو د مجلس نه او نیکان خلک لری کړو تا نه سو عذابونه شو سلور پنځم عذاب په دنیا کې د ګناونو هر کار به درته ګران شي لارې به درباندې ټولې بندې شي او په یو ځای کې به دې الله مرسته نه کوي هلته الله سبحانه وتعالی یو قانون ذکر کړی دی په قرآن کې او هغه دا دی ومن یتق الله یجعل له مخرجا څوک چې د الله نه یریږي الله به یو لار پیدا کړي د غم نه د وتو د مصیبت نه د وته خو د هغه الله سره د رابطې نشته کوم الله چې لار پیدا کوي د ته به لار پیدا شي د مشکلاتو نه د وته نه پیدا کیږي لار د ته په یو ځای کې هم لار نه میلاوېږي مصیبت کې یو دلته یو هلته بل هلته دلته هغه ځای کې دیسې ټول مصیبتونو کې به راګیر شي او کارونه به ورته الله ګران کړي د دې ګناونو د لاسه ژوند کې برکت ختم شي وخت کې برکت هر څه کې برکت ختم شي شپږم عذاب هغه دا چې او دا ډېر غټ عذاب دی الله به تعالی د عبادت توفیق نه درکوي کله کله به تاسو لیدلي یو سړی وي وي ډېر زړه مې کېږي چې عمرې له لاړ شم په سعودي عرب کې پنځه شپږ کاله تېر کړي عمرې له لاړ نه شي خو وي وي زړه مې کېږي دا څه وایي چې دلته عمرې توفیق نه میلاوېږي ګناونو درس سره غواړي چې درس کې کینی خو توفیق نه میلاوي
ګناونو درس زړه مې کېدو چې درته درشم درس لو زړه مې کېږي چې کېنم خو راشي چې زړه دې کېږي کنه نه یو خبره شته چې دې نه را پرېږدي دلته هغه د ګناونه دي د ګناونه ته منځې ته نه را پرېږدي د ګناونه ته صدقو ته نه پرېږدي د ګناونه ته اوچتو عباداتو ته او طاعاتو ته ته نه پرېږدي الله سبحانه وتعالى د منافقانو تذکره کړې ده په سورة التوبه کې چې کله د مؤمنان د تبوک غزا دپاره تلو منافقانو خو قسمه قسم عذرونه بیان کړو الله خو په زړونو باندې علیم دی نو الله ته خو پته ده چې څوک دروغ وایي څوک رښتیا وایي نو الله څه وایي منافقانو چې دی رالو بخانې وغوښتې او مافياني وختي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله سوي ولو أنهم أرادوا الخروج لأعدوا له عدة كبرشتها ده دو إرادة ويد جهاد دو بتهره كده ويد جهاد ده بار ناشنا خبره منك جهاد لتغولو تهره نشت زلم دير كده يا رسول الله جتا سر الارجو بس بس سمت لبت تب تیارے کڑے چیز ہم لیدلے ہوئے کنا چاو دری سڑی را دوا لکا غدری کسان چیر تبوک دا غزانا پاتیشیو مؤمنان صحابہ کرام اللہ دا گوی توبم قبول کراو دا توبے اعلان با قرآن کیوش دا گوی خب خی را دوا خوب سباب بل سبا کی پاتیشو شیطانو تا خبر آسانا کرے بل سبا بوزی سبا بوزی بل سبا بوزی بل سبا بوزی بل سبا بوزی او پا دیکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس راغی مدینیت خو اراده دا غوی وکنه و وا اراده منافقانو اراده نه و خی الله دوی ولې لانړو ولې دوی تیاری ونه کړو د دې لپاره مې د آیت تاسو ته ووایي ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين الله نغخته چې دوی د مجاهدینو سره اوسي ډېره د سوچ خبره ده ولې ته چې ورځ کور کې ناسې او جمع کېږي په جومات کې او ته سوچ وکړې چې الله نه غواړي تا دې جومات کې الله نه غواړي تا د علم په مجلس کې الله نه غواړي تا د نیکانو په مجلس کې الله نه غواړي د عبادت په مجلس کې تا نه غواړي څومره یېرې خبره ده ولكن كره الله انبعاثهم الله نه غوښته دوی دا وته فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين الله كين إذا غسرت كم ناس تي وده قناون دراسة محرومة شو ده سنة ها محرومة شو ده عبادتنا بدي بدي خكله وازيه مثال يوصل طول شبه ناسي فيسبوك كوري طول شبه سكوري فيسبوك كوري طول شبه جي فيسبوك كوري ده طول شبه الدين خدمت كيسه ها سوئے اٹھول اشپا جی فیس بوک تنائیسی دے اٹھول اشپا دین خزمت کیسا نا تیس خوچی سیو کتو نو او خداو دا اللہ بمنس کی دے اچھا دا انسان دیر عجیب ہے اللہ نیری انسان نیری او خداو دا اللہ بمنس کی دے کمرہ کی بروتی او کمبلے بزان را چولے جی سیو کتو سگن جا خوو گوری سار منزل را تلیشی ایش ولی گناونو دراس اللہ نگواری جس ہر منزل راش نگواری اللہ ولی سکر سہر موز خو سہر موز دی التا حدیث کی رازی چا دا سہر موز دی جمع سروکو دی دا چا پا زمواری کی شو اللہ پا زمواری کی نو اللہ دا گنانگر پا خفل زمواری کی رولی نی رولی لیرا سوچ خبر ہے إن قرآن الفجر كان مشهودا الله إذا سهر بمنزك هو ملائكو مولاري الله نغواري جدا ملائكو مجلس كده بيدين مولاري نغواري الله تبعي سما توستي مثال ذكر كو جوانده مثال أو نجده مثال طول اشبه فيسبوك كتب ركيو خبر کی دوئے پیلم کی دوئے ڈراما کی دوئے سعودی کی دوئے شو پاکستان کی دوئے شو او چی سے اکڑو بیا ایمو دے بیا میسنجر دے بیا انسٹیگرام دے بیا غٹا جاخ دے
غټه جاخه د تبعی سلسله، د تبعی سلسله دا انسان د پاره چې الله نه نیریږي. یو خو انسان د چې الله نه نیریږي هغه استعمالی د شریعت حدود او په آداب کې دنه او د شریعت لحاظ پکې کوي. هیڅ خبره شتي داسې مؤمنان زه په ټولو بدګماني نه کوم، خو زه غالبه خبره کوم چې کوم نن سبا حالات دي په دې تاسو ما سره متفق یې که نه. اکثر خلک چې د فیسبوک او دا شینې استعمالي دینداري ته بوزي، حیا ولا ختم کړه، شرم یې ترې وویستو، د الله نه یې لرې کړو، قسمه قسم شبهې ورته راغلې د دین په باره کې. نو دې ګناهونو منع کړو د انسان د څه نه، د عبادت نه. څومره غټ عذاب دی. ها بله سزا او عذاب د ګناه په دنیا کې چې په عبادتو کې به دې خون نه وي، عبادتو کې به دې خون نه وي، دا هم د ګناهونو درس. ته تپوس وکړه د دې ګناهګار نه چې ډېر په ګناهونو کې پروت دی، و ته قرآن په ورځ کې څو پیرې وې؟ تپوس ته نه وکړه. دغه بل نه تپوس وکړه چې دیندار سړی دی که ګناه دي کېږي کله ناکله، ګناه خو د هر چا نه کېږي، خو فرق دو ده کېدای چې دنه کله ناکله کېږي او بیا الله ته واپس شي لاریک، او دا بل پکې پروت دی، هېڅ پروایې نشتی. ته تپوس وکړه د دېو نه دا چې تباه دی په ګناهونو کې، وایي ته قرآن څو پیرې ویلی په ورځ کې، او تپوس وکړه د دې بل نه چې دی الله ته ډېر نږدې دی، وایي ته قرآن څو پیرې ویلی په ورځ کې. هغه وایي چې زه خو قرآن د سهار مانځه نه بعد هم وایمه، مازدیګر کې مې هم راغسته او د شپې هم رالمه، اورم هم ډېر دیسې. دې بل نه تپوس وکړه، هغه وایي زه کال کې ځي سي په روژه کې راډو نو روژه کې هسي هغه روژې هغه مسلمانۍ څه وجه ده چې دې راغلي په مخه او هغه راغلي صرف په روژه کې؟ وجه دا ده دې چې کله قرآن وایي دله خوند ورکوي، هغه چې قرآن وایي نو خوند وله نه ورکوي. نو چې خوند نه ورکوي نو څه به راوالي؟ چې چېرته تپوس وکړه که داسې ملګری ته معلوم وي چې د شپې اوږده تهجد کوي، تپوس ته وکړه څه شي مجبوره کړی دی؟ هسې دا پسته تولۍ پرېښوده خو ډېر ګران کار نه، او د کمبل نه راپاسېده خو ډېر ګران کار دی، او بیا چې دې ښځه یي د هغې د خوا نه راپاسېده څومره ګران دی، او بیا چې ټوله دنیا اوږده پرته یو ته ولاړې او خپې دې وپړسېږي او زنګنان دې دړ شروع کړي او پنډۍ دې دړ شروع کړي او ته ولاړې الله ته جاړي، اخر څه وجه ده؟ یکیو خوند دی، خو دا خون هغه ته معلوم دی، دا خون هم دقې ته معلوم دی. ده ته به څه خون معلوم وي چې ده د شپه ورځ په ګناهونو کې دي؟ هغه شپه ورځ چې په ګناهونو کې هغه پرز موږ دله څنګه کوي؟ یو ټونګي دي سي دوه درې ووایي بیا تختې منډې وایي. ته ګناهونو دې ته رارسولې ده، مونځ ولا خوند نه ورکوي. هسې عادتي یاره مسلمان دی، مسلمان خو به مونځ کوي که نه؟ یا به خلک وایي چې مړه دې بېغیرته بې ایمانه، ته وګوره جمع ولاړه او دې کور کې ناست و، د هغې د لاسه راغلی. نو د ګناهونو نه خون ختمی، د عباداتو نه خون ختمی، د ګناهونه دا د دې ګناهونو غټه سزا ده ګورې، او غټ عذاب دی چې تا له عبادت هغه ته له خون نه درکوي. دغه شان ګناهونه بدن کمزوری کوي او زړه کمزوری کوي. خو واضح خبره، یو سړی شراب څکي بدنی طاقت تیری کی بدن کی کنه کمزوری کی؟ ها تصور کمزوری کی، بل نشه کوي بل کوي کمزوری کی. یو سړی جنکو سره رابطی کوي پردو جنکو سره، کمزوری کی، د دې ذهن دماغ ختمی. یو سړی فحش فلمونه ګوري، د ده نظر خرابی، د ده دماغ کار بریدی، د ده بدن کمزوری کی. یو سړی په لاس باندې شهوت پوره کوي، د ده شهوت کمزوری کیږي، د ده جنسی طاقت ختمیږي، د په ډیرو بیماریانو کې اخته کیږي. یو سړی زیناګانې کوي، د کمزوری کیږي، د ایډز په بیماری کې ولیعوذ بالله اخته کیږي. نو د ګناهونه د انسان د بدن دا کمزوری کوي. هسې تاسو لکه سوچ وکړئ، خوښ شاکي که چېرته ستاسو علما سپینګیري
عام سړی چې ویني 55 کې دی کمزورې شوی سم کمزورې شوی، او علما به کې داسې شتي چې 80 کاله عمري لس کم 100 کاله عمري 100 کاله عمري او دی به درس کوي بیان به کوي. عام سړی چې کوم دغه 55 کې ګډې وړې وي او دې ته د اوسه پورې قرآن هم یاد دی، حدیث ورته هم یاد دی، مسلې هم بیانوي، جسم هم برابر دی، دا ټول برکت ته څه شي دی؟ برکت ته دین دی. او چې کله په ګناهونو کې اخته شوي نو دا بدن بدله څه کي؟ دا بدله کمزوری کي، زړه بدله کمزوری کي. دغه شان د ګناه یو عذاب او سزا دا ده په دنیا کې چې د انسان عمر لنډی. سړی اوس ماته تپوسو کې چې عمر خو په تقدیر کې لیکلی شوی دی، څنګه د ګناهونو د لاسه لنډی؟ مطلب دا دی چې د دینه برکت سي، چې برکت تی لړ داسه شو لڼ شو کنه. لکه یو سړی په ژوند کې الله برکت اچولی دی، د ماسوتن د منځنه د سهاره پورې ډېر څه کولی شي، ډېر څه کولی شي. دی پکې ډوډۍ هم خوري، دی پکې خپل دکان هم بندوي، دی د ښځې او بچو سره هم وخت تېروي، دی پکې تاجود هم کوي، دی پکې د یو کتاب مطالعه هم کوي، دی پکې د یو ملګري خواله هم ورځي، سهار منزل هم په ټیم راځي. هلته هغه بل دی چې هغه په دې ټوله شپه کې یو کار هم نشي کولی، خوب هم صحیح نشي کولی، حالانکه ټیم د دواړو یو شان دی. دی که نه څه فرق دی؟ د ګناهونو د لاسه برکت ختم شوی دی. او دا اولنی دی، دویم دی کیسه دی برکت دی. مطلب د دې نه چې عمر کم شي، یعنی د ده هغه عمر چې کم په تقدیر کې لیکلی شوی د هغې نه کم وي، خو به دې پوره کوي، خو د ژوند نه یې برکت څه شي ختم شي. په ده باندې پوره پوره هفته تیریږي، پوره میاشت پې تېره شي، خو دې هیڅ کار نه دی کړی، نه د دنیا دپاره څه کړي دي او نه د دین دپاره څه کړي دي. څه به ډېر وي که زه تاسو ته پوه شو کوم چې دا تېر شوي چې کوم هفته وو تا په دې کې څه کړي دي. دې نه معلومیږي چې ستا په ژوند کې برکت شتي او که نشتي. تا څه کړي د دنیا دپاره او تا څه کړي د دین دپاره، نو د دې ګناهونو د لاسه د انسان د ژوند کمیږي، معنا د هغې نه برکت څه دی؟ برکت دې ختمیږي. بل عذاب د ګناهونو په دنیا کې هغه دا دی چې ګناه په ځان پسې ګناه راکاږي، ګناه په ځان پسې بله ګناه راولي. دا غټ عذاب دی. یعنی ته دا سوچ مه کوه چې ما یو ګناه وکړه او قصه ختمه شو، په دې ګناه پسې بیا څه کې؟ بله ګناه به کې. زه بله مثال درکم. یو سړی دی بازار ته ووتو، په بازار کې یو زنانه روانه ده، او هغه زنانه ته ده کتو. تا جایز کار دی که حرام دی؟ حرام دی. پردی زنانه ته کته، هده ورته کتو، دا اولنی ګناه شو. قصه به دې ختمه نه شو، د په زړه کې اوس مسله ده. د هغې نه بعد ورو دی دې زنانه ځای معلومول غواړي، بیا نمبر پیدا کړو. نمبر پیدا کول نه بعد د هغې سره په ټیلیفون باندې رابطې شروع شوې، دا بله ګناه ده. د هغې نه بعد به دوی یو بل سره د عشق او د محبت هغه چکر او دا شروع کړي، دا بله ګناه ده. اخره کې په زنا کې واقع شو، دا بله ګناه ده. نو په ګناه پسې څه راغله؟ ګناه راغله. په ګناه پسې ګناه، په ګناه پسې ګناه. دا زره ته په دې خبره باندې الله په کور کې قسم خورمه، د ټولو نه زیات سوال چې زمانه کیږي که هغه په هره لارې، هغه دا دی چې زه غلط فلمونه ګورمه او زه د لاسته زینا کومه، ما ته د دې نه د بچ کېدو لار وښایه. د ټولو نه زیات سوال چې زمانه کیږي هغه دقه دی. څه وجه ده چې دې د دې نشي وتی؟ وجه دا ده چې په ګناه پسې به ګناه کې. کم سړی چې د دې غلطو فلمونو سره عادت وي، دله د هغه وخته پورې خوب نه ورځي چې څوک پورې دا فلم کتلی دی. او کم سړی چې د پردو جنکو سره په رابطو باندې عادت وي، دله د هغه وخته پورې خوب نه ورځي چې څوک پورې دا رابطې ده کړي نه. او کم سړی چې په نشو تماشو کې عادت وي، دله د هغه وخته پورې نشي په آرام کېدی چې څوک پورې نشه تماشا ته نه یې کړي. تاسو ته دا پته شتي چې اوس اسپتالونه جوړ شوي د دې دپاره چې څنګه بزن بچکه، څنګه بزن قلارې د فحش فلمونو نه؟ تاسو کې څه پته نشته؟
ودي هسپتالونه جوړ شي. بعضو ځایونو کې ادارې قائم شوي دي، نیکانو خلکو ادارې قائم کړي، لکه څنګه چې ادارې دي د سیګریټو نه د ځان خلاصولو لپاره علاج شته کې نشته؟ شته. د چرسو ایرون نه به ځان څنګه خلاصېدی لپاره علاج شته؟ د سیدي لپاره هم علاج شته. خو ناشنا دا ده چې ولې د فلم پرېښودل دومره ګران دي. شکر وباسه چې ته پکې نه یې اخته، یعنې دې پرېښودل یې ګران دي. شکر وباسه چې ته په حرامو تصویرونو نه یې عادت، یعنې دې پرېښودل یې ګران دي. ګورې شکر وباسه چې ته په زنا نه یې عادت، یعنې دې پرېښودل یې ګران دي. داسې معمولي خبره خو نه ده. د ګناه غټ عذاب هغه دا دی چې په ګناه پسې به څه کوې؟ ګناه به کوې. په اخره کې به د ګناهونو په دې جال کې ونښړي او مرګ به دله په دقه حال کې راشي چې ته په یو ګناه کې اخته یې. لکه بعضو علماو د بعضو خلکو د زنکدن واقعات بیان کړي. بعضو په آخري وخت کې دا مطالبه کوله، وایي ما له سیګرټ او ما له سیګرټ، آخرنی خبره د دنیا نه دغه وګرځېد وایي ما له سیګرټ. بعض واقعات بیان کړي دي هغه چې په آخري وخت کې د هغه جنۍ نوم اخلي، په کوم باندې چې دی مینو او د هغې سره یې رابطه وه، زنکدن کې هم د هغه جنۍ نوم الي، مرګ ولا په دغه ټیم کې راشي، ملک الموت تسا وباسي. آخرنۍ خبره د هغه جنۍ نوم کوم باندې چې دی مینو. بعض پکې داسې واقعات راغلي دي. یو عالم دا واقعه بیانوله چې یو هلک کور کې مور پلار یې دا خبره کوله چې کور کې وبه یکدم ورک شو او موږ پسې ګرځېدو ګرځېدو، یو ځای ته بل ځای ته، پلانې چی شو پلانې چی شو. بیا چې موږ کتو د باتروم ور هغه بن وټاله و، ور ټکوه ټکوه خو ور کولاو نه شو. بیا هم پسې ور مات کړو چې دله څه چل شوی دننه پروت دی. چې ور مات کړو نو هغه یو خو لغړ توغړ و، دویم ساعت یې وتې وه، درېیم موبایل کې لغړ فلم سٹارټ و، سلورم د لاسې په دې خپل ذکر باندې پروت و، شهوت یې پوره کوه. په دې حال کې هغه په امام کې دننه پروت و، په دې حال کې هغه په باتروم کې دننه پروت و. ته به ماله څه ګرنټي راکړې وروره چې په دې ګناه کې به تاله مرګ نه راځي؟ ماله به څوک ګرنټي راکړي؟ وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. دا خو هیڅ نفس ته دا پته نشي چې دی به کوم ځای کې مري، او نه یو نفس ته دا پته شته چې دی به کوم ځای کې مري. دا انسان چې الله یې راپاسې د قیامت په ورځ څه جواب به دی الله له ورکوي، آخره خاتمه په دې باندې. تاسو ما واقعا بیان کړې وه چې په دې سعودي کې او پښتن او د هغه بس خپلوان ما پیژندو، ابو ما پسې راغلو وي زموږ مسله ده که موږ سره پکې منډه ووې. ما څه مسله ده؟ وایي زموږ مړی دلته د مړو په هغه تراجي کې پروت دی، کیسې ډېر اوږد شو، د میاشتې نه زیاتو شو، کدا مړی موږ له راکې او موږ یې وړو پاکستان ته. خو مسله څه ده؟ کاغذونه دغه برابر دي او برابر دي؟ چې کاغذونه برابر دي بیا ولې منع کوي؟ اوس کاغذونه خرابه بیا خو منع کوي؟ خو د دغو کاغذونه برابر دي په ده باندې کیس دی. نو دا څنګه کیس دی چې دا نه ختمیږي د مرګ سره؟ نو هغه چې ما معلومات وکړو نو دا لک چېرته د یوې خدامې سره چې ته رابطه جوړه کړې ده فلپینۍ سره او د هغې خواله ورغلی د زینا دپاره، نو څنګه چې د کپړې ویستې دي زینا یې شروع کړې ده، دغه زینا په دې منځ کې د سا وتې ده. اوس هغه جنیم نیوی شوې ده او دی هلته پروت دی مړلی، الله ته مخامخ شوی دی ګورې، ښه خو کیس د زینا لا چلیږي په دنیا کې، د آخرت کیسونه خو ډېر غټ دي. بیا ما سوچ کو چې دلته د دا کیس ختم نشو د مرګ نه بعد، دا کیس به په آخرت کې څه ختم شي؟ هلته به دی الله له څه جواب ورکوي چې دی الله ته مخامخ شي او دی اخیری سا چې دا غسته اخیری سا په دنیا کې هغه دی د یو پردي ښځې سره لیږي او د هغې سره یې زینا کوله. دا ګناهونه ګورئ،
په ګنا پسې به ګنا کې، په ګنا پسې به ګنا کې، او بیا به پکې مړ شي. څومره لوی عذاب دی. دغه شان یو عذاب هغه دا دی چې د ګناونو سره به دې محبت پیدا شي، د ګناونو سره به دې محبت پیدا شي. اوس دوه کسان دي، د یو ته ووایه ویره ما سره لږ نه ځي، وایي چېرته داسې کې یو ګواهي کولي چې ته لږ ګواهي وکړي زما ډېر غټه مسله پیل کړي. هغه وایي نه مړه، دا ته څه وایې؟ دا خو دروغ دي، دا زه نه شم کولی. د دوی باره کې خو وعید راغلی، د دوی لپاره خو عذاب خو یې شوی دی. زه نه ځم. بل ته یې وویل، وایي ته نه ځې ما سره؟ وایي چې ځو. دا څه کار دی؟ خو دوه منټو کار دی ګواهي ده. فرق په دې دوو کې څه دی؟ د دویم دومره ګناهونه کړي دي چې د دې ګناهونو سره عادت شوی دی، محبت یې ورسره دی. د ګناه ورته هېڅ خبره نه ښکاري. دا اول ګناهونه نه دي کړي، د ګناه ورته ډېر ناشنا کار ښکاري چې دا به زه څنګه کوم. او دا غټ عذاب دی. دغه شان دې ته سوچ وکړي چې کم سړی ګناهونه کوي د الله په نظر کې بې عزته شي، بې قدره شي. حدیث کې راځي چې کله یو انسان د الله نه فرمانیانې کوي ډېرې او د الله په دین باندې عمل نه کوي، د الله هېڅ پروا نه وي. بې ای واد هلک چې په کومه کنده کې مرداري د الله سره هېڅ کار هم نشته. زه تاسو دا سوال کوم چې الله پرېښودې نو کامیابی کوم ځای کې ده؟ بیا چې د الله په نظر کې یو انسان بې عزته شو او د الله په نظر کې بې قدره شوي نو تا ګټلی څه دي؟ مونږ څومره کوشش کوو چې د علاقې د مشرانو په مخ کې مونږ څه شو؟ عزتمن شو. باچا صاحب زمونږ صفت وکړي، مولوي صاحب زمونږ صفت وکړي، مفتي صاحب په سترګو کې زه غټ سړی شم، د پلاني خان په سترګو کې زه غټ سړی شم. نو یو سړی د الله په نظر کې سپک شي څومره غټ عذاب دی. ومن يهن الله فما له من مكرم. او الله چې بې عزته کې او ذلیله کې نو څوک له عزت نشي ورکولی. دغه شان د ګناهونو یو عذاب دا دی چې عزت به دنه الله واخلي د مخلوق په مخ. خو موږ وایو چې د خالق په نظر کې به ته څه شي؟ بې عزته، بې قدره به شي. خو د مخلوق په منځ کې به هم بې عزته شي، قدر به دې څوک نه کوي. لکه اوس یو مجلس دی او ټول خلک پکې ناست دي، یو راغی چې هغه په ګناهونو مشهور دی، یا غلاګانې کوي، یا زیناګانې کوي، یا نشې تماشې کوي، یا دروغ او دوکې، او په دې هر څه کې مشهور. چې کله را ننوت وایي السلام علیکم. وعلیکم السلام. کېنلته کېنه کېنلته. څه وجه دې دومره بې عزته دی؟ هغه بل چې را ننوت چې هغه د الله سره رابطه ده او ریکارډ یې صفا دی او د ګناهونو نه ځان لرې ساتي، چې را دننه شو ټول ودرېدو، په خیر علي دلته راځه، هلته کېنه، دلته راځه، څنګه خې؟ او دغه چې راغی د دروازې سره کېناستو بې عزته شرمېدلی. دا وجه د څه ده؟ ګناهونه. ګناهونه انسان بې عزته کوي په دنیا کې. او عزت ټول الله په لاس کې ده. نو چې کله ده د الله سره رابطه نشته، الله په قرآن کې څه وایي؟ من کان یرید العزه فلله العزه جميعا. څوک چې عزت غواړي نو عزت ته چا سره دی؟ عزت ټول الله سره. چې راغه الله سره دې رابطه نه وي نو عزت به تا ته د کوم ځای نه میلاو شي. دغه شان د ګناهونو یوه سزا دا ده په دنیا کې، او خلق پاتې دی زه به څو نور ذکر کړم. د ګناهونو یوه سزا په دنیا کې هغه دا ده چې دا د انسان د زړه نه غیرت ختموي. ګناهونو د انسان نه غیرت ختموي. اوس یو سړی دی په کور کې ډش یې خو دی او ټي وي یې خو دی او دی د فلمونه او سندرې د ښځې په مخ کې ګوري او هغه هم ګوري، ته څه وایې چې ده په زړه کې غیرت شتي؟ نشته. غیرت ختم دی، تلی دی، وتی دی. دا کوم کس یې دا بېدینه وایي یاره دا پلانی ډېر سخت مزاج دی؟ دومره سختي خو هم نه ده په کار. ولې څه سخت مزاجي کړې ده؟ وایي نه کور کې ډش پرېږدي او نه ټي وي پرېږدي او نه فلمونه او نه سندرې، هر څه بند کړي. او ښځې ته وایي چې پلانی مارکیټ ته به نه ځي او هلته به نه ګرځي او دا لباس به نه ځي. سخت مزاج یې. دا سخت مزاج نه، دا غیرتمند دی. او دته وایي تا نه خو ګناهونو غیرت ختم کړی دی.
ګناهونو ته نه غیرت ختم کړی دی. نو ګناهونه د ګناهونو یو سزا دا ده چې د انسان نه غیرت ختموي. دغه شان د ګناهونو یو سزا دا ده چې د انسان نه حیا ختموي. یعنې وګورئ چپ چاپیره چې کوم انسان ډیر ګناهګاری کوي نو د الله نه لري دا سخت بې حیا انسان وي. په دې کې د سره حیا نه وي. هغه نعمت الله دنا واخلي چې هغه د خیر جړله ده هغه حیا ده. حیا د خیر جړله ده. دغه شان د ګناهونو یو سزا په دنیا کې هغه دا ده چې د زړه زنګ شي. د زړه څه شي؟ زنګ شي او یا ټاله شي او یا په مهر وواله شي. د درې سزاګانې د زړونو سره تعلق ساتي. یا پې الله مهر وي او یا پې ټالې لګوي او یا څه شي؟ زنګ شي او ختم شي. په کوم زړه باندې چې الله سبحانه وتعالی مهر وو نو دی ختم شو، لاړ، هر څه ختم شو. او کوم سړي په زړه باندې چې الله ټالې ووایلې افلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. الله يقول في القرآن كي سوچنك يقول دوی پس مو بان تالي والي شوی دي دي دا فايدة روزي چو انسان كلا قرآن كي سوچ و فکر نكي دا قرآن سر ازلن لگي او دا عباداتو سر نو دا پس مو بان سوال شوی دي پس مو بان تالي والي شوی دي. درشان کلی پی اللہ مہر ہو رہی خبر ہو رہا ختمہ کی بلکل دنین نلری پاتیش او یا دزر زنگش کلا بل ران على قلوبیم ما کانو یکسیبون. اللہ ویدو دوی اغزر زنگ شوی دے دا آغ گناونو دلاسی چی دوی بکول ازر زنگش. حدیث کی درازی چی کل انسان گناو کی گنا کنا نکتت فی قلبه نکته سودا دا دا پا دی زرکی یو طور داغ ورگی تک پا کی دیسیوشی معمولی نکته نکده توبو بسی دا نکته سشی ختمش کده پسی بلو گناو کی نکته دا طور دیرش بیا بلو کی دا دیرش بلو کی دیرشی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا تک تورش نو خکار وطا بدخ کاری و بدوطا خخ کاری دا عذاب دیکن بلغت عذاب سشه چه اللہ دیو انسان زربان دی مهر ولگی او بلکل ولا زرب ختم کی. دا غط بیماری نده چه دیو انسان زرب والون بند شوی دی دا دی علاج که دیم شی او که علاجی ونشو وزیاد نزید هر تک بوتو چه مل بشی کنا خبر ختم شو. خود دا غط عذاب دی چه پا زربان دی مهر ولگی دو اللہ بند کرده دی دا عباداتو نا اللہ من کرے دا عباداتونا. دا غشان دا گناہ یو سزا پا دنیا کی آغا دادا چی دا انسان دا اللہ نیرش دا انسان دا اللہ نسشی یرش او چی دا اللہ نیرشوی نو باتی سشو. قرآن کی اللہ زیب و زیدہ خبر کردو وزیب مجرمانو تویم دا قیامت پورس چی تاسو یر کردو زمان دین ما یر کردو تاسو نو چه اللہ ایرک بے خلال دا انسان اگر طول چی جون و سو قصو اگر طول ختم شو. بلکہ دا تو ایما دا گناونا دا انسان نخبل زانی ایرائی تانا بخبل زانی ایرش. اللہ با قرآن کیوئی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهُ او مکی گئی بشان دا غچا چیر کڑے دے اللہ فانساہم انفسہم نو اللہ ایر کڑل داغوینا زانونا داغوی. انسان ہو جنہی انسان نا سنگ اخبر زانی ایر شو آگدی سی چی کل دا انسان گناہو نا کئی انجام عذاب دے او دا جہنم وور دے ویس دن دا ایر دی چیز دا اخبر کمزور ہے بدن کم طرف تراک آگا ما وور تیرا کاغوا سر دا سوچتی اخبر زانو تیاد دی چی پستا تولائی پکار دا خکول کٹ پکار دا خکول کور و بایکی رو خام او اسی پکار دا و بجلی پکار دی خدا تیر دی چی او جون دی دا میشه دا پارا باقی که دی دا اخبر نفس و دا اخبر کمزور بدن او دا کمزور سرمن
او دا اډوکی د دې جهنم ته بوسي. دغه خلق دي چې له دنیا یې شوی د خپل ځان. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم. چې خپل ځانونه تیر شوي د ګناهونو د لاسه هېر شوي دي. د ګناهونو یو غټ عذاب په دنیا کې همیشه غمونه، همیشه مصیبتونه او تنګ ژوند. سم تنګ ژوند د دې ګناهونو د لاسه د ګناهګار انسان له الله ورکوي. او دا خبره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې ذکر کړې. رب العالمين سوي بسورة طه كي ومن أعرض عن ذكري أو تشاتي مخور والله زمان ديننا دين دارينا تلا دا عبادتنا دا پیغمبر دا تابدارينا دي هرسنة مخور فإن له معيشة ضنكا الله زولا يتنجون وركوما جون اور سم تنکم دا ہر طرف را جون را تنکش تلا سوچ مکو دی گنانگار رو تگوری تسوی دا خوش آلی تا سی دوی سر غوکی نا چی دوی توی چی دوی سنگ جون دی سمر غمون ای سمر مصیبتون ای سمر دردون ای ما سر سوچ پیری دا خلق ملاوشی سمان بکی تجربه دا سمر کسان ما سر ملاوشی وی دی سوال دا دی وی دی گناونو نرستلے کڑے مسو کما سم تنکش وی با غریبی وی نا خم اللہ سرشتی بچی دی نکیئے گا نا وی خدیر بچی میر وعدی دیشتی آو دو خزی میر کور دو دری کورو نمیری جیداد خدیر شے خاندان خزورور خائیس خدیر بیا ولی دتو سرا وجہ ندا معلومہ کی دا عام خلق خدا سوچتا چی انسان علا خبکی او علا بغمونو کی پریوزی چی کلی دنیاوی نعمت دا سر نئی منگو اتدا خبر پرید دین لک بہر تر دا سڑے بسنگ دا غمونو جون نتے رئی او دا سڑے بسنگ با مصیبتونو کی نئی اختا ازا کم رب پلاس کی چی خوشحالیانی دی آغا رب تی خواب دے کم رب پلاس کی چی خوشحالیانی آغا تی سرے ناغا تی خواب دے دے چی تورغلے نئے ناغا تی رب تی حدیث کی دا رجی ناشنا حدیث تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ یو انسان تو کتو وی خاندر اللہ یو انسان تو کتو وی خندر صحابه کرام و یا رسول الله صحابه کرام و یا رسول الله غسنگ وی پیو بنده بانی مصیبتون و غمون دیر دی او من دی وی با دی مخلوقاتو پسی یو زی تیزی فریادو نکی و بس زی تیزی فریادو نکی اللہ چی کل دیتو کتو وی خندل وی وی دیتا گورا زو دا سمر نجدیم و دا مسئلی و لما حلکولا شماتی نوی و دی خلکو تیو سو تو سمرا نیشتی ہے زرد خبر آو رم او دیین مم او دا مسئلو لحل کولے مشم و مسئلہ دا جماعت نوی دی دے او دقا مخلوقاتو برین خطے دے او دقا مخلوقاتو بسی مندی وی گناونو لری کڑے دی دا اللہ نا جون دا تنسیا دا عذاب دے پا دنیا کی دا گناونو دراسا او صرف دانا فإن لہو معیشتا ضنکا ونحشر يوم القيامة أعمال الله إذا قامت بروز بلون ربا سوما سوال داده چا عذابون خنورم كي ديشو چا الله گود ربا سولاوي الله شل ربا سولاوي الله كون ربا سولاوي الله چالا ربا سولاوي ولي الله هن ربا سولاوي استر اللہ پا دیڑون را پاسو زکا چی دیڑونو دا اللہ دا دین نا حقشن سزا دا زکا اللہ پا قرآن کیوئی لی فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارُ اللہ وی داستر گی نرن دیئی ورے فَإِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارُ دا دیستر گو دا رنوالی خوی سرنوالی نای اصل رنوالی سر اللہ وی ولكن تعمى القلوب التي في الصدور الله إذا زرنا رنديك هو ديرون والين دي الله من جساتي ديرون والين دي الله من جساتي زكا فيو علم بني تغلونه درس بمنسك بس يو بيدب باسيرو أو ديوي ومن كان في هذه أعمى
فهو في الآخرة أعمى. سوق جدل تلوني اللاوي بآخرتك بملوني إشارة غالم توكر أغوخ عند دلوي فإنها لا تعمل الأبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور يقمق لا أدغل نوالنا مراد دزلل نوالنا نسوك چه پا دنیا کی لون دے دین نئی آخرت کی بیم اللہ لون رپاسی ونحشره يوم القیامة اعم قال ربی لما حشرتنی اعما وقد كنت بصيرا یا اللہ ولی دلون رپاسی والا ہوئی زمان غدق دستر کیو ہر سمیدی دو الله وتعالى زما أحكام درغلي وزما آياتنا درغلي فنسيتها تير كذي وغار سير كذي دو كنو أغيو يلا ييرو وكذلك اليوم تنسى الله وتعالى زك ما ننير كذي وي أما تعرف سماك كيف يمكن جل جناون يو عذاب الله بديرك نبدي هذا الله أو شيء الله يرك الخبر ختم شو أو شيء الله ديات ساتي كنا پا یوزی کم دیسی وقت پا تا برای نشی چی تبا خطه واللہ بتا سر مرست نکی پا تا با مصیبت را غلی واللہ بستا مرست نکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ ناسو پا غار کی کن او بلکر مشرکان رالو پا سر و تا ودری تو ابو بکر ویا رسول اللہ که یو پا کیوکتو کتر اخبوت موتا بوینی جواب لا تحزن إن الله معنا غمك والله زبانك سرده ني بريد الله يواسي دا كيدي نشي چه الله دا دو وچت انسانان پا دا غزي كي يوازي بريدي موسى عليه السلام روان دو بني اسرائيل كم زور مخلوق وسرده شان زورور فرعون روان دو مخي درياب دو تباشو موسى وي كلا إن معي ربي سيهدين فريد إذا خبري كيديني شي زمان سري ورب دي أغبال أرز أدي مات أغبال أرخي كيديني شي دغرب ويمات لبريدي وريد كي دي موسى عليه السلام رابطا دخبل رب سر مضبوطة دا ناغتا پتر چما نهي رأي أيوب عليه السلام أتل سكال بمار بروت دي خورتا پتر چي الله نزه نمير يا خبر اوكرا أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين اللهم برينا خوبا سا ده خبر اوكرا الله ولو منا بيا بدي چادة تبوسكو بخوغي ورزيستا پا جون کی کمي ويا غاتل لسکار ده بیماريا حدير خوغي وي ولي ولي خوغي وي وی خوگی پا دیوی چی دا غم ربانی اللہ را وستو دا مصیبت او اللہ کتو چی دے سکی نو دیر خونی را اللہ کو چی پا ما اللہ امتحان را وستو دے او گوری چی دے سکو ما او زد آغا اللہ سر را بیت نختمو ما دا غیہ دوم در را دیر خون را کووی رب العالمین خو غیرتی ذات چی دووی وی دا غا تل اسکالو ما لخون را کرے او اللہ ندی ارکرین اللہ موی وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب دیر صابر بندو نعم العبد زمن ببندگانو کینے کوخ بندو انه اواب اللہ وی ما ترہو بس کی دونکہ اللہ اسی پتو کو عرش والاوی نعم العبد سوا بندگاو گلے خبندوئے نہیں بریدی اللہ ابراہیم علیہ السلام لار اڑو کے اسماعیل دمور پا غیر کیا حاجی را پری خودی پا کم زی کی مکہ کی پا شڑ از مکہ کی چیز سمنوالت اللہ تعالیٰ سوچت کرو انی اسکنت من ذریتی بیواد بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم يلا بريم خودو خبل بچي دلت پا ديسي علاقه كمي بري خودو چي نبكي فصل شتي و ننسل شتي ده انسانانو اغا زناور بكيم نخ كاري
ویاله ته په دوی باندې رحم وکنه، ایمان او یقین الله یې نه پرېږدي. وویل هغه ښځه هاجره، ابراهیم وویل چېرته ځي؟ موږ دلته پرېږدي او ته نشو کتلی، ځکه چې ښځه ده او بچی دی، چې ګوري زړه د انسان نرمی نه کتو. ورته روان بیا ورته ووي، بیا ورته ووي جواب نه ورکو. بیا ورته الله امرک بهذا، الله راته ویلي ګورېک ویه والله ویلي وي چې الله ویلي بس بیا ځه بیا بیا چې الله یې نه بیا ځي شرم دی چې الله زموږ مرسته کوي او د الله نه هیر نه یو، بیا هیڅ غم نشته، هیڅ مسله نشته. د دې هر څه به بدل الله راکوي چې کله ته الله ته نږدې کنه، دا زړه به د خوشحالۍ سره د غمونو او د مصیبتونو ته د پته چې یو رب زما مرسته کوي، یو رب ماله د دې هر څه بدل به راکوي. غزوه خندق، پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مسلمانانو یو غنډه یو غټه کنده کنستلې وه د مدینې نه چاپېره، چې هغه تفصیل به تاسو اورېدلی مې، ان شاء الله سیرت په درسونو کې موږ بیانو. پخپله به کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کار کاو، او دغه په ږیره کې دوړه پرته وه، په ویښتو کې دوړه پرته وه، او خېټې ته کاڼي تړلي وو د لوږې د لاس. او د صحابه کرامو به اشعار وي، او دا خبره به بار بار کوله، نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا. دا شعر به موږ بیعت کړی د محمد صلی الله علیه وسلم سره، چې جهاد به کوو، بیعت موږ په مرګ باندې کړی دی چې څو پورې په دې دنیا کې یو، موږ به د دنیا د دین او د پیغمبر او د کتاب او د وحي او د دې هر څه دفاع به کوو. ته پته لري چې الله موږ له دې بدله راکوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغوی د تیزۍ دپاره دا ووي چې دوی دومره ښکلې خبره کوي، نو هغه به مې یو شعر ووي په زوره، اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. يا الله جون خم دخل آخرة جون دين وبخد مهاجرين وأنصار. تبتل إذا من جي ورب ده أغا من جي نزاي كي إذا هرس السلبة من جي كي أغا من جي يوازي نبري دي خبر من دي بروسة بدي من دي زياد مثالوني كذب كلارس خبر من دي روكدش حاصل ده چې کله تا الله هیر کړو نو الله به تا هیر کړي. او بیا چې دنیا کې خو هیر کړي تباهي ده، خو آخرت کې هیر کړي ده بیا بله تباهي ده. حدیث کې راځي چې د قیامت په ورځ به آواز وشي، چا چې د چا بندګي کوله د چا دپاره ژوند تېرو په هغه پسې دي ځي، صلیب والا په صلیب پسې، بوتانو والا په بوتانو پسې به لاړ شي، قبرونو والا باباگانو والا پیرانو والا دیو باغو بسی لڑ شی، پاتی با مؤمنان موحدین شی چی جونی دا اللہ دا پارا تیر کنے. اگو تا بوویلی شوی تاسو از غنه زیولی ناغو تی منگ دا خپل اللہ انتظار کوزگی چی منگ دا اغا بندگی کری دا نمگ اغا تا والا ریو تا اغا کسان دی چی اللہ ندیر کری، اللہ ندیر کری نو اللہ برا شی څنګه چې دغه د شان سره ښایي حدیث کې دی او دوی به وپېژني دا زموږ هغه رب دی. ولې الله دوی یاد وساتل په ټولو خلکو کې؟ ځکه چې دوی په دنیا کې الله یاد ساتلی، الله دین یاد ساتلی. نور هم ډېر سزاګانې او عذابونه شته چې الله په دنیا کې ورکوي د ګناهونو د لاسه، خو دا یو څو صرف دې دپاره چې زموږ د زړونه راویښ شي، صرف دې دپاره چې موته د دې ګناه نه نور قلار شو، صرف دې لپاره چې موتا الله ته واپس شو، صرف دې لپاره چې موتا توبه وباسو، صرف دې لپاره چې موتا یو نوی ژوند شروع کړو، صرف دې لپاره مې تاسو ته بیان کړو، دا ما باز بیان کړو. الله سبحانه وتعالی موږ د هر قسم ګناه نه لرې ساتي، الله سبحانه وتعالی موږ د ګناهونو د عذابونو نه په دنیا کې هم ساتي او په آخرت کې دې هم الله موږ ساتي. او کوم ګناهونه چې زموږ نه شوي دي الله دې موږ ته د هغې بخانه وکړي، او پراتلون کی جون کی اللہ مگد ہری گناہ نہ بچ ساتھی. اللہ سبحانہ وتعالی دی گناہون و بخانہ زمانگا مشران و کشران و تدی اللہ اوکی، اللہ زمانگا مور پلار تا دی گناہون و بخانہ اوکی، او اللہ سبحانہ وتعالی زمانگا بیبیان و تا دی گناہون و بخانہ اوکی، زمانگا بچی دی اللہ دی گناہون و نبامن و امان کی ساتھی.
هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.